اسلام مين وره په افغانستان کې د دایش پاړه د واشنگټن پوسټ ريپورت راتګ. واشنگټن پوسټ په یو ورشيوي راپور کې ادعا کړي چې افغانستان د دا دایش لپاره د دا همغې په مرکز بدل شوی. د پینتاګون د ريپورت لمخې چې واشنگټن ته رسیدلې دایش ډله هڅه کوي چې سفارت خونه کلیساګانې سوداګریز مرکزونه او د فوټبال د نړیوال جام سیمه پانه خکړی د امریکا د دفاع وزارت ویلي چې د پینتاګون چارواکی د تیر کال په دسمبر میاش کې په افغانستان کې د دایشت دا مشرانو له نه توتيو خبرو او د غشمیر بیا تر फेब्रुवारी میاشتې 29 ته ورسید په دغه راپور کې همداراز راغلی چې دایشت بهرنیو عملیاتو د پراخوالو د پراخولو په حال کې دی خو اسلامي امارت بیا د واشنگټن پوسټ د دغه راپور په خبرګون کې ویل دي چې د آیش په افغانېستان کې fiziki حضور نه لري او دغه ډاله په افغانېستان کې ځپل شويده دا چې د پینتاګون دغه ادعا څومره بې بنسټه ده او ل دغه ادعا نه هدف څه دی غواړو چې پرانني خبرونه کې په بحث او خبري ولرو سلامونه وخت مو په خیر زبر علي ساحل معتصم بدلون خبراورو ګوري په خبرونه کې مې د بحث لپاره بلنه ورکړي درنو ملمنو ته پاور ستودیو کې را سره د سیاسي چارو شونونو کې سیادت زکر الله هاشمي هم در از ستر سنگي د حق او عدالت غون مشر ډاکټر معين سمخنه او د سکايب لاله را سره د سیاسي اقتصادي چارو شونونو کې ډاکټر بسين بسير رنجبر میلمانوي تاسو ټول ته تا ډېر زیات خره غلاس توي ما هاشمي سپ خبرونه بل تاسو په فایل کړو تاسو په پینتاګون د غا ادعا څنګه بولي الحمدلله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده سرحل صاحب تستاو تسلدون کو دا ډاکټر صاحب رنجور صاحب د افغانستان ټول ملت ته اولن ترټول مخکې د اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې دې خوشاله او سوکاله اختر تیر کړی وي او په اين وخت کې خدای دې د افغانستان ټولې ورزی اختریز کی او خدای دې افغانستان سوکاله او بادولري او خدای دې افغانستان توفيق ورکړي چې خپل وطن آباد کړي امين اوس خبر په دې کې دا حقیقت ده دا سيزه امریکا ته地址 دایښ ورکو په واشنگتن کې دی پینتاګون په پی اصطلاح وزارت دفاع امریکا م مرکز دا غه د دی دی په اصطلا باندی خوري وزارت دفاع ده او دی سي اي هم مرکز ده دا. دایښ ټول سي اي کی جوړي سي اي کی پلانونو ورته جوړي اغه کار ورته کوي اغه ودا ورکي اغه تمويليي کچيري پدي باندې حمله كيداب امریکا خپل امریکاي كيداي اول ادرس دون پدي کې شک نشته كتاسه اوس پامو کوي په دنيا کې امریکا د خپل امپراتوري اخيري ورځ ان شاء الله العزيز تري پدي کې شک نشته چېن روسيا لاس ورته یو کړيده دا اوس نن د تلرماي وافت کې سپسوډان کې دلت جنگ روان ده په اوکرين کې جنگ تر اوسه امریکا دن ونوکه ولایس د جنگ یو خاطه کی کیسنجر سيدي امریکا په خوانی رئيس او وزیر خارجه او غویله دي سي امریکا په تیرو وختو کې د قدرت ترلود سي ور بلکې او د قدرت مو سره سي په هر وخت کې وخت په وخت کبیر تداور مړ کی مثال د ایران او د عراق جنگ دغه ش نور سي مو سيری وخت لوري به ور بلکې کله د دي خپل منافع بس کاربه شروع سوبر ته بیا غول یو خپل پلان دا او د سیسه د امریکا دا؟ او بیا روس ته اوس وای امریکا د قدرت نه لري سیور کله بل سیبرته ملکی لدی چې په دنیا کې ډیر غټ رقابت روان ده او امریکا هغه امکانات نه لري اوس رالو بده کې سی د افغانستان په حق لبان د کتا سپام کړي په تیر شلو کلو کې په تیر لسو کلو کې به خلکو ډیر په یادي چې امریکا به اعلان کول سپ افغانستان کې یو استرورسي د لینی وسکه څوک امریکا چې پکته نو وکي زدا یو ستر ورستي دلته څنګه و سابل معنا دا د ستا استعمال كون نه غنیاست <تصفح> دلته امریکا کوشش وکول په افغانستان کې مذهبي جنگ و لړکی دلته په امریکا په افغانستان کې د افغانستان خلک قومونه سره واچول په زبو باندې په سمته باندې دلته جزایر قدرت پیدا کړو سږ وخت له افغانستان دیو ناقراری نه نا امني دي دي زالسي خو الحمدلله خدای پاک امارات اسلامي دلته راوستل لله الحمد حرا کړي او هغه خلک هغه ټول ورکس ولأمریکاسر نو اوس امریکا په دې لړکیدا سی و سره کم وکولای سی دنیا ته دا اوراندې کې افغانستان بیرته مرکز دي تروریسم کیږي او د امریکا په خلاف کار کوي او داسې د او داسې تبلیغات هغه ور کوي دائم هدف نه ده سی بیرته افغانستان ته راځي یا دولتونه راو او په دې دایښته افغانستان اوسیم سیمه لپاره خطر کېدل شي غوغه زه دغه جته رازم بل اوس امریکا کوشش کړي چې دنیا ته دنیا صرف په خپل لا به گیری چې افغانان امارات اسلامي افغانستان په رسمي ډول د دولتونو ونه پیژנדיونه پیژنی لدی سره اړیکې سمې نه کړې د غ اعلانونو دا خبري کړي اما د دې په لړ کې نه د امریکا سره افغانان تر روسیا غ سره مات سوای د غ سره نه د جوړ سوای تروسه و سوال پوځي کې ستر څنګه انداز کېدلې سی سی دایښ په افغانستان کې ودا وکي دایښ په افغانستان کې ودا پوځي خاطر نه سکولې سید افغانستان خلک ټول مذهبي خلک دي د امام صاحب مذهب باندې دي اغه مسلمانان په مازی شي باندې دي د امام صاحب مذهب یعنی نکافر کې بله لهዚ لهدا د خلکو کې ودا نه کوي دایو خارجي پروژو یو څو کسانې له دولتونو مختلف دولتونو پیدا کړي امریکا دلته تمویلول امریکا دلته پیسې ورکولې E e امریکه دا جته را سوال اوس دی امریکا په خروج باندې داخلك حتی اماراته اسلاميه افغانستان په دې تیر وشپاګم یسته یادرې ممس کوم اقدامات د دایښ په اپوزیت باندې کړې دا تیر وشلو کلو کې امریکانه ده کړې نو له هازه دې خپل لا بګيري او خپل فشارو ته مخه کړی او د ما په ان باندې پودې کې بنهقام شي ان شاء الله ډیره زیاته منه سم کړئ چې اسلامی امارت تل په همدې باندې ټینګار کوي چې په افغانستان کې دایښ ناکام او دلته کچې رې دوی سره پورته کې زپل کېږي دلته فعالیتونه به صفر تر ټي چوي دي پیا په همداسه حال کې دلته پینتاګون واغه هواډونه چې دغه دښنه لري او لې ډېری او وړې موضوع نه وړې مسلې نه دومره لو یو راپور جوړې او نړېته واړي چې دا وخېچو سم افغانستان کې د دغه سبد حالت ده او پرېختیا هم اوس افغانستان د ټیریستي دالو د پټنځای یا زالو باندې بدل شوی دی غواړي لږو ادعاونه لږو څرګندونو ل دوی څه ثابت کړي مننه دلوي بخون کي مهربان الله پنا ممتاز تو کتر مې ناشې مې سياب تو رنجبر سپ تو ټولو لیدونکو او ورډونکو تسلمونه عليکم السلام او امدا سید اختر مبارکی وایم اصلن د نالج کومدې د دوا دولت قوتونه د لوی لوی قدرتونه لري چیو هغه اصلي دی دوی قواوی دی چې هغه په یونیفورم کې دی یو دوی کوشش کوي چې د خپل استخباراتو پرمټ دی دوی د لاسلاندې ډلې ته پرې جوړوي اوس مثال په ډول کړه په روسیا کې دی واګنر ډله ده او په امریکا کې بلک واټر ده دا هغه سیډلې دی چې غوی د پاره هم قرارداد کیږي او هم دی دوی د خوخي پالیسی راڅ چې دوی غواړي هغه هم خې ته بيایي نو لکه څنګه چې شیمې سه وایل پتیر کې هم دوی وایل به چې شلو نه پورته نور دقیق ارقام دوی هم نه کول خو بل اخره د ملګرو ملتونو د دفتر نه دا اعلان وشو چې ډېر دیرش نه د دروښت ترورستي د دوی په استالال دي په افغانستان کې خو تر اوسه پورې اغه ځای ځای غاغه دوی تمویل او تجهیز او مقدار چې دا غاړې وړله په څومره مقدار کې د دا اترو سوري د لیست دینه د ښور کړي نو د هر هغه چې دی چې ګوره په ټولو کې سخت مصارف چې کوي اغه جان دي د تر ټولو قیمتي پروژا ده نو دغه شی چې تر شا تجهیز او تمویل نیوي زه فکر نه کوم چې څوک دی په پینځه ستاسو جنگ هم وکي خو <applause> اصلي خبره وسب په دغه وخت نه چې په نونه سوه انا تیا کول کی روسان له افغانستان اوتل په دغه وخت کې اتحاد شوروي د منځ لاړو او د ورشاو فاکټ یو تړون د منځ لاړو نو په دغه وخت کې ناتو امریکا او دغه متحدین یو لوري تشول یو سر شول ده. نو بل اخر دوی هر هغه څوک تل چې هغه نه خود لداسي چې لکه دوی وکړل دی عرب پسرلی په نامه را وستلو دی دی اټومی اسلاح په لارولو په تورې هی ودونه وځپل امداسي بیا ډېر نو لوی لوی بدا بخملي هغه غورځنګ د اورنجي غورځنګ دی پدکه ډېر دسي پراون کې اقدامات وکړ چې په سیاسي او اقتصادي له حيزه هی ودونه وننګول <applause> نو اماغه وبالخصن پدای کی اسلامي هیوادونه ډیر متضارر شو اوس چې کله دوی د دغه تنياتخه کوي چې مونږ بيد افغانستان او عراق ته لاړ شو دوی دی دوی د لپاره افغانستان عراق دواړو ډیر اهمیت درلود نو داغه معصيبه نه وکړي چې پدغه وخت کې په دغه هیوادونه لکه چین نو هند <تصفح> روسیا ایران دوی بچی بلاخره امداسي وشول چې دی دوی پامهغه وخت کې حتی دی امریکای نه پیسې په شکل د اشکال سره د کرر د دو په شکل اخستی د دې کرر دونه بو خو دی بل چا په نوم بو دوی تمویل شول بلاخره خپل مملکتونه ورغول جوړ کړل بلخصل ک ولادیمیر پوتین چې په 2000 کال کې دای دی چا وروغي د یل سنورست په لاس کې وښتل د هغه څه وکړل چې دنیا ورته حیرانه شو اوس <تصفح> نو په دغ کې دا کوم د دې د چین تر احبریت لاندې د ورشاو د تړون په مقابل کې شانهای سیاسي تړون راماسته شو او د جی 7 پو یا د جی او هو ودنو <تصفح> اقتصادي هو ودنو په مقابل کې به بریکس راماسته کو د هغه هرڅ چې دنیا اوس د دنیا د کنټرول په سر باندې اوسمهاله روانه ده نو امریکا د افغانستان نشوته یو ویلاته دا و چې دوی په اسیا کې غه ودونه متحد شول دوی په خپل منځ کې د ضد امریکایي حلقه تشکيله کړه په واقع کې ایران پاکستان او روسی په دغه کې ډیر مهم رول ولوباو چې روسان امریکایان به مجبور شول چې د ساحه پرې دي وسنو د دغه په خاطر چې د دغه خونه تشانو جوړ کې چې د روسی او د چین او ایران مخه په افغانستان کې ونسي داسې تبلیغاتو تدوی کار کوي خو په یاد دیولر امریکا چې تاسو په مقابل کې هم ممکن د دغه هودو یو غاړه پروژه پایل شي د تاسو داسو د پروژو په مقابل کې یعنی کولای شي چې د اسیا په نومه یو وګنر رمستکی چې هغه وګنر په بیا دی دوی <تصفح> د یوو ډالو په مقابل کې کوي وس یو بل فکر شاید دا ور سره وی چې اوس په افغانستان کې امنیت برقراره د دلته ډاډمن امنیت راغلی دی او دا هغه شی نه ریپورتونه چې دوی خبري یعنی ستاسو له نظر اوس هدف څه کېدل شي ایا پرختیا هم اوس امریکا د دې پلتک د چ بیا هم افغانستان ته د یو نه ولاره دلته ډله ټپله راولاره کیو بیرته نو ته غډوډی رامند شې نو یقینا دا خو په واضح خبره ده چې امریکا یا لوی قدرتونه ټول بوخه یودي په هر هیواد کې هر چیرته چې وډاله نو راضی پغه کې بدوی نفوذ کوي د په شکل او اشكال وسري اوسم د افغانستان په مسळा کې څومره ګوره په پلوڼ قوت سرکار کويږي دaltern تبلیغات کې چې وا ډالا دی پاکستان دا بلا ډالا دی ایران دا بلا ډالا دی امریکای دی ګوره دوی تبلیغ کوي دا چې دوی تبلیغ زموږ په ټولنه کې د تیرته په کاتو سره تاثیر کوي او کوي نه کوي دا به له خبره ده خو په افغانستان ډیر بیدار شوی شو دي پوي شوی دي بعضو تبلیغاتو ته وغږمن نه شي خو دوی خو هڅه کوي چې بلخره دلته وو غوړي په افغانستان کې یو ګډوډي رامنځته کوي په مختلفو اشکال او سداننم یو ته دا خلک په اروپا کی سره او پاکستان سره ټلکړی دی یو د پاره یو نوې شوار نوی خبري د سره مستکړی دی چې ترڅو وکول شي یو څنڅو کی خوب فکر وځدای چې د افغانستان خلک بل بل د هر وخت نه وځیر سیاسي بصیرت ورشوي دی او غوی بیا د دوبره د کورنۍ جنگو لپاره زلهخه کوي خو سیاسي اصلاحات هم غواړي د کور دیننه غوي د فرډيره دوی تابعاني وله راځه ته مننه راجبار صاحب د دینو مغرض کړي لوخه ورته منفي تبلیغات یي ادهغه ریپورتونه دغه ساده وي چې دوی خبري ونړی ته بل اخر په یو نه یو شکل غواړي دا ورخه چې اوس هم په افغانستان کې وضعیت نورمال نه دا اوس هم د دې اندیکنه شتون لري چې خای پراتون کې چې دغه وضعیت نور هم ترنګل شي او د افغانستان وضعیت نور هم خराब شي د دې تر شا اساسي هدف څه کېدل شي چې په فونټو مهربانته نوم تاسو ته صاحب هل شه محترم مشر مې صاحب د ډېر محترم څمکني صاحب ام سلامونه هم ته اخطر مبارکي ته تاسو ته تاسو زو عبادتونو ته منلو او وقوله في دنايست اه او ټول مسلمان ملت ته دفتر مبارک تقدیمونه ډیره زیات مننه تر دې چې په خبرده یو فوټا دې موضوع کوپروستانو تبشيروس راز موافقې ما تر دې حده پورې هغه زنه تکرارونه امریکا څو ورې دول څو د تاسې سوال په ځواب کې چې دې خبرو شاته څه شی موجود دي یو ارزادو صنعت او کوم چې درې ضعاات منګوکو یا په منګو صنای نظام باندې حکومت کوفي شفاف افغانستان کې نور د عیش وجود نه لري چې د شړلې وجود نه لري درېک اضافه ګويده د کار باید ونه دا منګې کاتم چې څاورې باندې منګه پاسا څېل حادثه وسي منګه هغه تخونه خبرو باندې به هم ډېر څوک اعتماد نه کوي تاتیو شته دلې مو چې په دې وخت وخت د وسره مبارزه کیږي تاسو دلته د دل دوه ختم خپل حملات لري کله چې روسي په سفارت کله د پاکستان په سفارت کله کومو ټر کسې جنایان دي کله کوم مقدس ځایونه دي او البته په خپل خپل مبارزه کیږي سپل کیږي په ډېر ځایو کې ډېر وړاندې ولسیږي دوی په پراډو سره ولسیږي تاسو یې څه ولسیږي دغه مبارزه جاری نه لري ما غډیو څه وضاحت دې دې چې داس په افغانستان کې په حکومت کې په خواو د جمهوریت په وخت کې هغه ډیر لوی هم دې چې کولای دې لوی قربانکار دې نه ده هغه څه نه ده ضعیف سوي ده ډیر کمزورې سوي ده او موږ <متحدث> په ادارې څو چې به خدمت وره امر دینه کمزورې سي پایو باندې موضوع د خو دې موضوع چې امریکا وخت په وخت د موضوعه تعیده ولا وارد نه ده چې دا واشنګټن پوسټ څخه ورته شي څه ته مخه ده و اصل جرنال دا ورځاشوکه تو وخت مخه د وزیر دفاع په خبرو سره خبرې وکړل چې تر دوه کال پورې د 10 نړیوالو کې په افغانستان کې د امریکا لپاره پیټه تهدید کی او ساقیبه دوه کال پورې چې څه جنوي نظام درته تاګی دا ته توا نو هدف د امریکا قبل دا صدا خپل یو تهدید تهدید شکل لري د حکومت چې اوس دله اختیار او talent نور توقعات د ولودل سيډه به زه را خپل ناف استفاده کوي دي کی پاکستان لري تنظیم تنظیمات کوي وبني کاته اره خارون اوس راځبر سپ خبر ده هم مه را غوړم اوس ور زیات کم آیاله کدو چې څنګه وای د دې احتمال شتون لري چې بیرته د غړل ټپلې دلته کوي شي په وډه شی او بیا فعالیتونه شروع کړي سبب دغه مطلب تاسو کو اب ریکارډر کوشش کوي یو هغه موضوع خپل هغه زارخ خپل چې په افغانستان کې له لاسه ورکړل ده کاتول به تاسو سره نه سي او به سره راو په پخوار مور چې عمر زم تلو د سده 4 وات څنګه حکومت ترسي طالبان بچم د دې طرف تاريخې دلته او څنګه به د تګوی د روښې او د چین پرځت په افغانستان می استفادې کاته هغه د دو دوهې قراردار ګول ولې ټوریسو یو خلینو چې شرئږي په افغانستان کې به تیروریسی تهدیدونه دی امریکا او د غټ متحدینو پرځت اجازه نه ورکړي دا نه دی ویل چې د همسایګانو پرځت دا نه دی ویل چې بل کوار پرځت په هر ماده کې د امریکا او غټ متحدینو پرځت چې روس حاجان په واره کېږي چې ژبې د دې په توګه پاسپورت ورکول شي چې ویژن ورکړي چې پاتې یو جديدي مګر یا وکاله له مار د نه خارجه نه ده چې امریکا او د غټ متحدینو چې لخدات نظریه شو ګروپونه ایجاديي د دې لپاره چې د روسي فعالیتونو راز دي نور په ځید دي روسی په ځید دي چین په ځید دي ایران په ځید ده نو امریکا ته نه تا نه هغه دې سره <سؤال> مخالفت <متحدث> <سؤال> به ممکن سپورټ هم کی ما ګټه و دې چې د بلخه ممکن په لغه دې پېټرې فیران مملکتونو سره خپل خرابته لانکله مليګاتې خپل اصل هغه ترې قرار ورکړل دي د پاسپورتونو مملکتونو سره خپل لغه وابت ایجاديي ابلیکو خپلوازې لاس ور کړې هغه وړي جو رقم دلته خپل <سؤال> ځان دی ځي کله <سؤال> دې فراگر حکومت باندې فشارې او پروفسوري او کې هغه رقم په فراگر حکومت وړي ساده عناصر پکې چې نور مسائل یو لږ دغه تهدید رد دي چې کته د ما بيښل دي چې شریر لمه نه زوري زيبه دلته نور امکانات لپاره د شتات مزايمت تجارت سیمه ته مزايمت تجارت هم کله زی په وخت کې د سمرقند ا مجلس کی یو د دې وزیر خارجه مالته دعوتیه غچې څرګ رسمی دعوته نو په شکل مخصره لږم زه خبري اوریدل سه د باڼه ورته په شکل دمر له کتنو وکړي د تان وست من دی و هي دوه مملکتونو ته او ضد مخالفي سره اړیکات دی bale په ترکی په پراخي په نور کې کومه مطالبه د دې سي څه دمو ټول اړول په افغانستان له مینځه لاسي زه دیم قنات لارمو چې دتاسو زحمت ایجاد کړم ائته دا هیڅ تحقیق کوم د نور تورېټي ګروپونه خپل پا افغانستان کې زمينه ووجوده لیدیدل چې که څه هم پرېزیماس افستې څه مخ په خپل تطریقاتو چې دلته وځه خراباسي موږ په افغانستان کې ډیر وکیل وروډه به څلګرو به کاره ګرو به کاره ګرو باندې اېت مليری اغ <سؤال> په ونه ته مګنې زموږه د دې سيپېچو سره کوم په یو به کفالت کړي به سر نهشته حالت کې دي تدید لاندې دي او په شمره لري نورم لري زمينته جذب ته هیڅ وجود ندي چې پیسې مصرف کړي د وګړو نه د بې کاره نورو نه ځانته سربازګری وو او امریکا خپل په خپله داخله کړو ډېری پیسې مصرف کړي زمې امکاناتسته هغه ده کوي اوبدغه اوس هم بنده چې هغه وجود نلیدل مطلم ميدارات سيدار تهدييدات دي چيکيږي چې کټه دي من خبري نه مني چې د ما سره پیولاره نزي چې د ما مناقي نه تامین نه ژوندورم carbonate لازم ضد ته طاقتو ځايمت ایجادوم له مخالفين پراس کې داعش ته زیاده مقاومت درې دي یو نور فنی موشدين دي چې خپل هغه منافي لاس ور کړيدي لذي ټول سر زکوي شم کومک کوم دته تا ته د دې د جنجالي جاتو او دته لاره نور تاسو یې کاروته تاسو وو و فشار ده چې دغه نور تحریمونه په څنکې د نورو فشارو په څنکې دغه فشار بار واري وري دي به دي مو قابل چې به مګه وحشار وسوړئ زو شتاس ته عارف خبرې مې لرل او دې نسی دلته موجود دی یاتې ري سکولو په تا نه د ریکا خبر نه ده یبهغه مسایله په روسیا مده وايي طاجیستانه وايي اوزبکستانه وايي نور وايي افدرا سمرقند ته جلسې دامتاس په خپل چولونه علته نونیا خصوې دا چې پلانیداله پلانیداله البته دی غورانونه واخې چې سوي دا د توګسانې شرقي د اسلامي حرکت تو مشخصه سوي دا د پاکستان حرکت الله تعالی پاکستان نوماندو چې دغه 452 زرت کليدي په غ리스کي چې د ټي ټي پی له پاکستان د ډرازیاته باندې ور صاحب کورواله متر تراغر زما بل خو خپل من قص مې مېرمنې من دا ښه دي نه مونږ چې دغه تأسوش نه وایي مګا به در سره سم مقابله سم مقابله کې په دې باندې باندې کوم شی بل خبري و ډېر ځاتمر نه کور ودان هر شپې اسوسیټډ پریس په خپل د داعش د ډلې دشتون پاړه باندې یو خبر خبر کړی والته ویل شوی چې اوس په افغانستان کې د داعش ډلې دا دا فعالیتونه کم ولی په پاکستان کې ډېر شوی دی ظالم حال تدې اوس پښتنه دا چې دغه نړی یا دغه هوادونو چې دا یو ریپورتونه خبري یا ادعا وکړي دوی ولې هغه نور هوادونو ته ګوت ننيسي یا هم لاغوینه ولې دغه شکایت نه کوي چې یعنی دغه ځای کې دغه ډلې او ټپل چې دي دلته ځاله د دلته روزل کیږي او ولده زینا هم کولای شي نور هوادونو ته وښخ شي دا سده مال رنجبر سرسره دا توافق لرم موږ داسي بیا دونه وایو سي ستنه دایمن په دې میډیا کې به می بار بار دا خبر تکرار کړي چې د افغانان په داخل کې د داعش څنور ډلې دی ګروپی شکل یاد داعش ډلې په شکل باندې وجود نه لري افراد یې وجود لري په دې شک نشته بله مثلا امریکا شل کاله د خلکو ته جلب جذب کړي الاري چاري ورته برابر کړې دي هغه خپل هغه یې دي اما د ګروپی په شکل باندې وجود نه لري د افراد په شکل باندې موږ وینو د امارات اسلامی نظامی خلق کلاپو فاریاب کې عملیات کوي کلاپ نمروز کوي کلاپ جلال آباد کوي کلاپ مثال په مزار کوي کلاپ کابل کوي معنا ادارې ساده ګروپی شکل نه لري سمو وایي څو ولا فلانه مثال فلانه ډله په فلانه کې مرکز د فلانه کې ټریننګ سنټر د فلانه کې مثال دا کار کوي فلانه کې مخابرات کار کوي اما افراد دي افراد وجود په دي خاطر لري ست شل کلا دی او شته جذب کوي هغه ته امکانات په لاس ور کړی دی هغه ټول ائیډیا دی ورته کړی هغه خو پور لور نه ور کوي بله نو وجود د خلکو یاد دي تر اوسه خلکو وجود دلته نه دي ګروپ په شاکت د افراد په شاکت وجود لري او دا نس کنټرول دي له په دي خاطر سموګ له ټولو دولتونو سره ډیر غټ مرزي اغلرو مثلا سرحدات لرو او په دي سرحداتو باندې اکثره هغه دولتونو م کنټرول نه لري شومې کده پېښوي دي زبل شوی دي هغه کسان او یا هم د دا دایش دلی زین مشاندل ته دی ول شوی هم دي وجود قدرت وایمکان نه یعنی د ما مقصد ده ده څو وجودسته وجود دسته نه د لک په خو یعنه خو د وجود د لود سمثال د خبري ګروپی شکل بندي کار کول خپل دلې ته کار کول خپل دلې مشرانه ټاکل دی غو دي پر خلق غو دي پر نبي ګم د میډیا دی پر فلانه دی, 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 دی خراسان دی پر فلانه و څو هغه نسې کولای دا خلک ټول په فردي شکل باندې و څو وجود لري او دی, دی, دی. دی, دی غو په مقابل کې ډیر خه مبارزه کی دوه من خبر دی تراسو چې اوس امریکا په دغه مرخه تا ده بله یعنی امریکا په خپل لکه رنجبر صاحب سی وویل امریکا غوړی صداډلی دی امریکا د منافع په ضد باندې استفاده نسي اما دا غوړی صداډلی وجود ولري دا خلک وجود ولري دی امریکا د حریفانو په ضد استفاده وسي واسي اماراته اسلامي افغانستان د اسلام د احکام پاسازبندي د خوارجو مثال د خبري تخم لا افغانستان اورکي او دا کوشش کوي چې دا خلک وركسي او دا خلک افغانستان اورکړي نو هغه خلک دا دوه ویل رخصت سي افغانستان مرکز جوړ شوی کچیر مرکز جوړسوي واحد کلمریکات سره وویل دایي خبر دوه من خبره دا مثال د خبرې په لکتا سولس د ورسپان نه د خبره کړی د سي پاکستان بودي جوکستا د منای دا د سي امریکا په دي ټولو دولتو کې د تخم شیندلې د تخم ته ودا ور کوي په کوم دولت کې ډیره ودا ور کوي په کوم دولت کې لاس رسي ورته ډیره لري په کوم دولت کې نه لري نو کله سي غواړي د خپل تخم استفادہ کوي د اپوزيټ باندې وز دی امریکا د پاکستان په پا ضد باندې مثال د خبرې دا شاید د فشار په حالت د ایران په ضد باندې نن د سودان حالات وګور <تصفح> مثال د خبرې په سودان کې جنگ روان ده د بروزه مبارک څونه مسلمانان شهیدان صلی الله علیه و اله د خلکو کورونه خراب سول د خپل د اردو په مابین کې دوه ډلې <تصفح> په خپل مابین سره چې ولې دي نو د ما مقصد دا چې دلته امریکا دغه تخمصی په عالم اسلامي کې شندلې ده له دغه چې مختلفو دولتونو په مقابل کې استفاده کوي کلهس له دولت سره یو شی په ټکر کې راسي بس التیا واشن تن پوسټ ورته وای یا دابل ورسپاڼه ته ورته وای یا یو کوم میډیاي خلکو ته ورته وای دا ځل یا وزیر دفاع اعلان وکي bale مثال د خبرې د هر دولت په مقابل <مراح> کې دا شی استفاده کوي مګر هغه دولتونه نه استفاده کوي سټول د امریکا پالیسی په دفاع کې د امریکا پالیسی چلی په خارجه د امریکا پالیسی چلی هغه ته هیڅ هم نوې نو اوس خبرې په دې کې دا صداکار په دا رقم سره کوي ول کېدلته دلته دلته اوس سوال برنګ زیاته bale داسې د امریکا او روس ته دیسی روسیا شکست و خور دی ورساو غا تحالف سیولې بینولا دلته امریکا او اروپا دی غرب پول سیاستمداران بار بار اعلان وکړي د موږ یوازنې دخمن په دنیا کې اسلام بل خو مسلمانان چونکی د خاوري لاندې خپل سر پټي دا بس اسي فردي خبره ده او دا د سینې دا او دا د سینې نو هغه د مسلمانانو باندې کټاس وسو ګوري په تیرو شلو دیر سو کلو کې په اسلامي مملک کې ډېر څ مليونه کسان شهیدان شوی د ده چکرې ټوله امریکا او اروپا کړه <تصفح> یا په معلومات خپل کړه مستقیم یا د خپل غلامانو په لاس کړه په دې ټولو دولتونو کې چیرې انقلاب کړه چیرې چې شي کړه پچ کوم چې اقتصاد لباينه وړای پچ کوم چې مثلا امنیت لباينه وړای دا هغه مبارزه ده چې وس مسلمانان په مختزه حتی سیاسي د اگر کې یو مثال درته وایم یعنی <تصفح> امریکا په اسلامي مملکو کې یا په اسلامي دولتونو کې هیڅ کله نه غواړي چې اسلام په هغه کې ورته وایي یا مسلمانان حقيقي مسلمانان په قدرت ورسی یعنی دا ترکیه کې وس رجب تیا بردوگان وس دا اوس د دړي سالته انتخاباته کړي دا انتخاباته ټول <تصفح> انتخابات غرب کوشش کوي یو کار کوي پیسې تریسي اردوغان کامیاب نسی هلته د اردوغان ورې څکړی دی بل یعنی په سختار دی ترکیه ته سوله لرسه وغه هیڅ کله د سند کړي خلګي بظور مثال اسلام ته راکښ کړي په خلګو باندې جبران شي ان کړي خپدي د تحمل نه سیکولایس په یو دولت کې حتی په اسلامي دولت کې یو منتخب اسلامي حکومت راسي مرسي شهید کو په تونس کې اسلام پالای وځپل په جزایر کې وځپل بو <applause> مثال د خبرې په غزه کې محاصره کړې دي پور دغان نه پرېږي په افغانستان کې مثال د خبرې امارات اسلامي افغانستان سره شلکل و جګړه ول وس لاغه ځکه چې تښتیدلې ده وس په وامه کې د سیمه بادا د خلک په اقتصاد کې قوی سي په امنیت کې قوی سي په نورو شانو کې قوی سي او نور عالم اسلامي ته یو لوګو جوړسي یو نور عالم اسلامي ته یو پيشوا جوړسي نو مبا د غرب او د امریکا حکومت تسلط په عالم اسلامي باندې ده کوم غلاوي سي دي کوي د عالم اسلامي هغه معادل د عالم اسلامي هغه امکانات تیاقین وکاو سیدادی غرب په دولتوباند ته باس وکي زبداه تا, تا مثال درتوایم سي یو دولت لکه فرانسا خپل ټوله بودیجه لښپاړو سو افریقای اسلامي غیر اسلامي دولتو چ ختمي نهي bale نو مقصد مې دادہ سیدای وي سياسي مبارزت مسلمانانو دی غرب مابين کې روانه ده او د ما په ان باندې سي ان شاء الله العزيز خدای پاک به مسلمانان تفصل دي سلو کلو زفیدل به خدای پاک ټوله تنصرت ورکی یو اسلامي نظام په وله دلیل دا داسې اوس په دنیا کې دی غرب او د شوم اهداف حتی چې انسانيت به خید انسانيت له چوکاټه ایستلای دا دغه په زیات باندې اوس یګانه خلک سی ولارد مسلمانان ولارد جزياتونه هاشمي صاحب سمکنه صاحب کچيري دغه منفي تبلیغات <applause> <applause> ورته دا وشتون ولري دغه په خپل څومره کولای شي چې د هیواد په سیاسي او امنيتي وضعیت باندې بده غيزه ولري نو مخ مخ کی ویل چې دا غو لوی قدرتونه شکوم دي د هیوادونه مطلب ده هغه د ځند لپاره دالم جوړوي ټاپلم جوړوي هغه کدي دین په بناوي کدي کام په بناوي کدي ژبې کدي خيل کدي اقلیت خو مقصد یو نن پیګدی چې دوی خپل مبارزي مخته په ما ټولنه کی هغه ټولنه متالیا کیږي په دې کې د کوم شي نه خاټه پورته کی نو بوس مارکی دې د امریکای د غوختنې چې لاتروساپوري امریکای د افغانستان هغه دی هوايي کلمرو دی په اختیار کړه او استخبارات دی د لاتروساپوري مده فعال دی اقتصادي اثرات لیدل کیږي نو دا راغلاست دی چې دوی کولای شي چې دالته دوی کوو غوړی په دینه ما باندې ګډوډي تلمن هم وي د رنجبر صاحب خبره ده چې دوی خپل اوګټ اتا په کاتو سره اقدام کوي کای تبلیغاتی کای تمویل دے او کای تجهیز دے نو دوی په خپل اوګټ تضمینوي ووسنو مسله دا ده چې چينم لاسترزن نه نا دین اسره د هند او ایران او روسي اده عملن جګړه روانه ده په اوکرين کې چې په دغه کې ایران او چین او روسیا ټول سره متحدی تر جنو شمالي كوريا پورې وست نګیدي چې د اسرایل او د ایران ترمنځ هم جګړه ونختی همداسې کېدای شي چې د چین او د تایوان ترمنځ جګړه راځته شي همداسې د کرابین په حوضه کې امریکایان غوړي چې استحکامات وکړي تر انګلیسانو پورې نو بلکه کې د دا دې شیدمو تاسو په ساحه کې بعضی جيو پليټیک تغیرات راوستي شې هين ته ټولو ډیر مهم رول به وي په دې کې هين هم غواړي چې له بدله ډیر وخت ندي په مسله کومه تامیز د خلنان شي کېدله استاتسي له نظر چې پدې ورسته یو کې د سیمه او گاونډي هوادونو کې زین ناس هم تر سره شوی چې د سيمي او دا غونډي هوادونو هم د تليواله د چی افغانستان سره خي سياسي اقتصادي او سوداګري زيړي کې غولري هتا د زينو شنون کو پامن نه چ پا پغیر مستقیم دول دوی د افغانستان وسنني نظام پر رسمیت هم پیژندل فکرنه کوي چې اوس به امریکا غواړي چې یو دول دغه هوادونو تم د انگیزه ورکه چې تاسو افغانستان سره باید اړيکه ونلره او اړيکه ور سره ونپاله هو لهش په تبصیرو کې د ملګرو چې دا هر هغه څه چې امریکا غوړي د تصدیقای کوي او څه چې داغه د سیمه هیودونه غوړي د تصدیقای کوي د ملک نه دی باندي په منځنه آسیا کې کومي ناس ته شوي دی په مکرر دور سره غوړي د نړی سره متحد المال غوښتنې لرلی دا هغه دا چې دوی وایي چې د خارې دی بل په مقابل کې نه کارول علاوه دې نه دوی غوړي چې دا سیو نظام ولري په افغانستان کې چې هغه دی د د اکسریټ په خوخوی داسي یو نظام د دې ترڅنګ د انساني حقوق د چپاګه کې د ښو تعلیم د کار ده ده دی د هر غڅې چې په متحد المال ور ام پا پا دا ورسره نړی غواړي او امداسي امنیتی مساله کې د نشئی توکو په مورد باندې دغه هیودونه ډېر اندېخنا لري خو دلته بیا امریکا هم غوړي چې غوړي دلته شلکل ځان د پر د کریډیټ ورکې او د امتیازم غوړي چې موږ دمره توان کړی د افغانستان کې دمره منفره وژل شوې دي تراره پوره دمره مسارب شوې دي د افغانستان په قانون باندې جګړه ده د پاكیقات کې چې پاغا پا کې کسبات لپاره دوی روي روي بسل کیږي نو دیبو خپلې وندي دی پکې غواړي دا و... واळी نو غواړي دا د افغانستان په صلاحیت نه وروړه خبره ده دا, دا غني بدوي چې خپل منزو کې نتیجی تورسی کینو بیا بغوانو ته اواز به فرمول ورکې چې موږ دا فرمول د پدیمږ د رضایو هغه ک نړیوال کانفرنس په نماوی جوړوي به ډرکړې به په تابل زمي کوي او ضمانت بیم دوی کوي چې کچا ونکل د او پ کوي د هر غت چې مونږ لبا د مرغه په د 15 سال وختو کالو کې ډیر څه د لاس ورکړل د دغه پتانسیال م د لاس ورکړې ده اوس کچری او وسانه حاکم نظام حکومت وو غړي چې د دوه لپاره یو څو کی هغه ډیره ساده د دې mero بنيو کې د افغانانو سره دی بحث شروع کی هغه په خونه یو اناناتو تدریج و کی چې موږ لوی جرګې لرو چې داسې حالت کې چې یو خاطه منځنۍ اساس هی ودونه وای روسیا وای چې په افغانستان کې ډله ټپلي موجوده دغه خاطه امریکا وای او دیموند د دی حکومت باغتشي با مختلف الدول سره امریکا تور پیلغوي چې تا د دوهي تړون نه امارات کړي او اسلامي امارات پو امریکا باندې دا تور لګوي چې د تانه دره ایت کړي درحاله کې چې یو طرف تم د اصلي حقایق نه پټا کوي نو دغه د دفاع په کار د افغانستان لاس په کار شي را دي شي د دې منتسخور دګر لوی جرګې دي ګرد به سره کینو مانکه کی بمدا سندمو اچو کغه سند کې امریکا پو موږ باندې ظلم زیاتیو تیرای کوي دی غیته بم تصمیم ونو او کچیر دیمون سره غلط سپو بونډی په غلطه يم زکړی وی یو زوره بونډی يم زکړی وی دیمون دی نشارای نه بي ځای غټه پور تکړی وی غته بم هله را پیدا کو سیاسي جوړښتونو ته سیاسي ملاتړ تبم لارې چارې په کیوله ټو دغه تاریخ ته نو په صورت کې کچیر دیمون کور دین نه قوی وو دا رقم ته د تبلیغونو ته بیا هیڅ ارکیانه پیخیږي ځکه ملت بسر یوي او سده دغه د ایران په چم غون کې ایران بوخیو د څومره لوی استوندو سره مخکړو په یو م مسئله باندې څومره استوندو سره د کډای شي سبب بیا و کی بلورز کډای شي بلورز بیا و کی ځکه په ایران کې د سسم سم سمکای نشته چې هغه دی هغه پرمړ باندي قوت رامسته کی نو خبره مونږ هم دا ده چې د افغانستان مسئله تر اوسه پورې په تیار حالت کې ده منګ نه یو راتلی تر دینه چې مکمل راتلی وو وزګره دی مونږ سره مونږ نه بانکونه بند کړی دي هم هم <تصفح> مونږ ته یوازې سالويخت ملیون ډالر دی افتیره دي مونږ د عادی تجارت مې من مونږ پیسې نشی لګلې چې خام مواد پیراوړې مونږ په پی وطن کې کار تري وښلو <تصفح> د مونږه امدا غصیب وایي حرم د مونږ په اختیار کې نه دی دی دوی په اختیار کې ده اسې مخول چې استخبارات دوی پور کې دي د مو څنور لرو خو دا امداغه مساله ده چې دوی که هر رقم ته ار کار چې هر څوک وکی له بعد مرغې اسلامی امارت وره ویای اسلامی امارت نه جمهوریت یا غیر جمهوریت هر نظام چې دوی دغه ته غاړي تور چی لکن کار دوی وکی راځي چې دغه نچره وزو په دیني کار وکو چې څه بده وکو ډیره ځات مننه راجبر صاحب لکه څنګه چې څمکني صاحب هم په خپل خبرو کې یادونه وکړه یو خداله چې نړی تورونه لګي یا هم پلمې کې بهاني کې کله یو سره مخته کې کله وای چې دلته افغانستان کې وضعیت خیرندې کله وای چې موګو یعنی اسلامي مرادي چمتونه دا چې موګي پر رسمیت و او پیژن ويا هم ور سره جورجاړی ته ورسیګو بلخیره د غستونځي ورسره بل ډیریګ استاسل نظره اساسي ستونزه چیرې ده او په داسې یو درشل کې په خپل وس اسلامي امارات ته په کار دي چې د ورته منفی تبلیغات مخه هم نيسي او دا چې دغه واټن چې دلته نړی سره دغه واټن هم بلخیره لمنځه لاړ شي او د مهم سوال ده او د باندې ډېره خبرې شوې دي هميشه زه خداه هر رسانيته چې زما کومه ده سوال همداره څنګه باید څنګه په حالت روز منګه اوس لهجه ته په ښه حالت کې یاستو لهجه ته په ډېر مشکل حالت سره مواجه یاست bale د حالت کې څه چې منګه وړې امکانات لري منګه امنيت دي خ سوال ده فساد دي کوم سوال ده چې ځای دې قدرت له منځه تللی دي یا د زمينه دغه فارامسوبه له چې موږ غوښو کړی هغه اساسي کارونه اساسي پلانونه تطبیق شته دا ډیره له خبره موخاني حکومت کې دار نه چي دل بل ته خپل سركونه قوتونه او سركونه مداخليوي خارزي ايشو او دولت ته مګر اوس هغه شان په پاکستان کې زمينه جوړه شوی د چې موږ د خلکو په ګټه سم اقدامې وکړو ولې بل دغه مصوبه اګه دې چې موږ په خپل ځای صحیح طرح کت کوو هغه دغه دې چې موږ د خپل مسؤلیت لپاره هغه قدبو نشې دي چې په دوخل سیمه نه اخلم ته اوس څومکه دې سایبر څار څاراوکه موږ تر اوسه داخلي مسؤلیت نه لرو موږ څو یې مطلب دا غوښندم دې کسلوي او چې خلقو ته د طالبانو حق په د طالبانو په حساب د طالبانو قانوني دي چلې طالبانو فرمانونه دي چلې مillet medike sa millari aw millet taliban medik yowcho taliban yowcho zavi millet man na tarcho da khalk pe surga de naku mangadaghili masuliyat na laraw waqt tman da khili masuliyat aw na laraw man ga noso kawa ye khareji iqdamat de ye gdeyo ye mili pushtovani pasaf bal os har iqdam ts be khali shike ke da taliban mekhuda da afganistan de millet iqdam nad توتل <applause> اړېبي موجود دي په اشتاتو نه د ټولې جرګې د رییسه دا او چې هغه او چې رنگور سبيو داخلي موضوع ده دا لکه نړیچو اشاره کوي یو څه سمکني سيبوم ویلې په خبرو کې او د ملت او د حکومت ترمنځ د واټن خبره وکړه چې دا باید لري شي بلخره اول خلکو ته باید قناعت ورکړي چې هغه وایي چې دا مشکل باید حل شي زین ټکو ته اشاره کوي اسلامي امارت هو چې د داخلي موضوعات دي نو بل اخر دا چې داخلي موضوعات دا هم دی او د افغانان خلکو پورې اړه لري هغه ولنه هل کېږي او د هل کې دوه پلاړ کې خند څه دا امدار دماอัลاستاستم راهله چې دې پلاړ کې خرم څه شه د چنکیږي ز بیا به دې تکره کوو که څلور یو ویلسي د ځمو وي نور وي چې د خلک ټول دي ریپورت <مثلت> څنګه ولار دی دوی لدین استقبال <مثلت> کړه د دوی داکړه ځغه کړه دی د فقټ الفاظ دی ښه مو <مثلت> موضوع د خلکو هغه ورات سره د غښتنه ورات سره هر څه چې سي وي موږ کاول چې راهبرتیزه حکومت جوړ سي په افغانستان کې هغه ماناد د امریکا ایغوري چا په خواني مفسدین او د مافیا دل نور نو بیټراسیو کومټ کې شاملست ته دي هر خپل نومنده باید د تنفيذ کیدان نه دا د سي ب تنها یو ګروپ چې طالبان او ګروپ د خدادپر کار کوي انهسار کړي نهي نور ملت غیرتاله و په پاکستان ورتي هغه متحد خلکو ته وطن پاله خلکو ته د ښځو پلو برابر خلکو ته ټولو تاسو پدیبل وکړي کوم نه دی هغه د تخصیص دی هغه ته ورسکه چې تاثیر کړي دا په سیمه صف شوی دی تجربه دی او کار کوي خدمت کوي هغه څوک چې طالبان دي دا خلک دې درس لري خلک دې تایزه تخلي جديده احترام ورخلي دي ما پټولو خارو ته متخصص نه دي مطلب درته پدېک باد يا اوومي نه زه دي لي زم مخالف نه يم او حق سره د اتفاقر ده په دغه زمينه په او څه وې مگر دوی په دې نه خپقې دي چې موږ اړ دي نو اخر ټول او په نوورګار اورتو ته د اسلاده کارل اړ دي دا کار کومه کومه د نړۍ ته و وي وې له سوس موږ فرګي رو کو پته منګو سره تشمیر ول څه توزبقستان، تاجی克斯تان او تازارستان له طرف وړاندې ده. وړاندې په دې جوړي. وړاندې دا چې دیو ډېر غابات دي. په نورو دنیا کې په شران بازه وخت منګو مشه ور وای چې تاسو راوخی یو وړاندې هغه پټول دي. په نورو دنیا کې حکومتونه انتخابی دي. خلکو رائے ور کړی ده. اکثریتی غټل ده. مونږه درې شخصیت خلکو د پښوینو برخړه را دي. دایشي څنګه غټل دا ټول تاسو سره موافق کیږي چې د پاي صوبو لري دا دغه کله پوزوري ګټه چې څا یې هغه هغه په سړه پوزای کړی دی یاره نيست دغه نیو په اساس هغه هغه دغه چې ټول دیو هیڅ حکومت تر واسه دیموکرات د ټول دیموکراتي جمهوریت د ټول جمهوریت په نورو ملک په په خپل قوت تر سيډر د پالمنټ کې سوسيالدیموکرات په وړي ده ټول خپل ځبته کړی اخته خپله تر است مهغه په قابلیت نه اسره رنگ حکومت ولجکره بلې یته تمتمه خپل رترا اوسه ده دا چې موږ په مقابله مقابله کې څه مقاومت نه درکړې د دې معنی نه چې موږ تایید دا دې معنی ده چې ربخانی حکومت ته تور نه فرضه هرڅوب سره غوډه ترخه لودې تېڅ مخالقه په وخت کې وځموره خرابوه ما همیشه وینم داغه څ څمر درایت او استاد له میراث پاتې ده داوله چې راده بوهرندې اقتصادي څه ټول په هنې حکومت میراث مګر موږ کړي دي په اصلاح کې سم گاونو داخلو بيداو خپل مسره دا به هغه څوک لري چې دا موارد د نور زز جبران یو خوشطبی هغه موږ ټول ګټه وټول په بې طریق کار دره خارخ په جاسو دا نور موږ په داخلي منابعو باندې موږ نسو کوي هغه څه پروژې راوړو چې د ملک تازه نه راوړو موږ په خارجي منابعې جات یې خلخ خاطر زی بیرته کړو دا د دنیا خبرې سړي د فارغی حکومت د دې جن جن اکو د نورو مکتب دا نو ډیر د شي خبرې چې موږ قوی سو اسلامي کو د خبر د تخمنارو هغه هغه څوک خوخلي موږ په اسلام ته درس غیر زیاته مننه رنجبار سر کور ودان کور ودان هشمې سبق پروان اورو رټولو لندن په اخر کې غوړم ستاسو نظرونه هم واورم وس چرډر لوې لوې کارونه شوې دي غټي ستونزې حل شوې دي ځینې موضوعات چې میلمنو هم مرتب خپل واره اشاره وکړه اوس بایت په دغه موقيف کې لدغه فرصت نه اسلامي مرد بیت څنګه غټه پورتکړي تر څو نړیواله تدغه پالم پلاس ورن کړي او دغه مشکلات نور هم ډېر نشي بلخره وسنۍ نظام هم په رسمیت پیژندل شي او هم له 199 سره یې اډی کې بیت ورغول شي والله زه یو څه من تقبند استواره او څه مخالفت لرم اغه دا د سګوره د نور دولتونو عالم اسلامي دولتونو را واخلاله دی غرب ټوله غختري منلي بلې د دې لبانکو چې خصود اخلي د دې سره سودی ماميله کوي خزي پرې خې دي حتی تر دې انده چې په بعض دولتونو کې هم جنسګرایي مرتق قانوني کړه ده حته په بعضو بازي دولتونو کې حته د اسلام د خلاف احکام ادا کړي د څوک مثال تعدد د زوجات نس وکولای توک پلانونه نس وکولای د غرب په وګتن خو بیا هم نه پرېږي و سره لو پدې کې مادر تویل د مادي ګا دادا چې عالم اسلامي نه تن افغانستان عالمي اسلامي ټول سیاستمداران تر اوسه سي د غرب او د شرق په چوکاټ کې رخصي دلي دي باید پدې پوښتې سي خدای پاک په قران شف کې وای سي ولن ترضى ان ک اليهود ولن نصارى حتى تتبع ملتہ <applause> تاس نه يهود او نصارى تر هغه وخت ناراضي کیږي مګر تاسې دې دين متابعت وکه او دا ثابت خبره د دلیل م نه غوړی شي م نه غوړی کانه یو یو دولتونه به درته حساب کم سدا ټول خبري ور سره منل دي خو بیا هم مثال سودان د امریکا کومه خبره نه زمانه توماتو وایې چې دې غربي امریکایي واخ ابو فلاني خبر نه و خو شومی سبا آزادي چې ته ورته وای په پاکستان کې خوګوم را آزادي هم بله خوګونېس خبر مغه غوس خبر به دی چې کو ګره مغالطات سیاسي مغالطات دي مغدل ته وای سي بيا د دښمنانو خلو بندیکو صحیح ده زوبیا وایم چې د دښمنو خلو په توپک بنديګي شعل کله دلته امریکا جمهوریت او پالل دلته پرلمان جوړ کړل دلته غوندونه جوړ کړل دلته پیسې مصرف کړی افغانان او وزل سعید کیا خودي توپک شپلیس نه وای دا امریکا دا جای پرخون نو د ما مقصد دا ده د بلي بایت پوکو زید په دې کې زه هیڅ کار نه لرم په دې شک نشته چې د امارات مسولین بار بار اعلان کړي چې موږ هغه مشکلات په افغانستان کېسته دی د اسلامي شریعت پاسه باندې موږ حل کوو زه وایم چې بیا دغه غلطه پیور نه کوسمه کدا کار وکوبیا دغه خلل باندی زه بیا څو وایم زه وایم دغه خلل له کس خدای پاک ویل دي تر هغه نه باندی مګر يهود او نصاریا تلانوک ولي خدای پاک ما ته وایي دې ته غزر رات نسې څوک منطق رات وای او عملي بانه باندی عملي بانه باندی د عالم اسلامي سي د ټول خبري ورته منل دي خو بیا ایمن پرېګ دي مثال د خبري د عائشہ بنت مثال <سؤال> زمونږ لن مثال <سؤال> رته وای په دې دماغ په عمر کې غور اسدام حسین د شرق او د غرب په اړه خبري منل بله د ایران ایران سره یې اتکال نه کالا جنگ وکړل ایران اقتصادي توان ورسو خو د عراق هم توان ورسو د غرب او د امریکا په اجازه کويټو نیول بیا دغه امریکا را پورته سمثال د خبري دغه عراق باندې سونو بنديزونه ولاګول په ملیونو خلک شهیدان کړل بیا په سراتر سه یمن او ګوراه لبنان او ګوراه سوریه او ګوراه مثال د ترکیه او ګوراه مصر او ګوراه نو د ما مقصد دا د مخڅو وایي زه خپل ځل از څو يم زه هم چې موږ باید په خپلو سیاستو کې بالکل غرب او شرق موږ هغه د انګرزانو خبرې ک نورګ اګنور د منل لري چې لری واچو فقط موږ اغا اسلامي شريعت پاسه باندې د خلکو سره علاقه وپلو خپل تعهد دي اسلامي شريعت ته ولرو د افغانستان په اقتصاد کې کار وکړو د افغانستان د خلکو وزورو کار وکړو د افغانستان خلکو ته خدمت وکړو د افغانستان که خبره د داخلي موضوعات راول د داخلي چارې د امریکا وای چې دغه کار وکوي اسلامي امارات دایمن خپل داخلي موضوع ده وخت چې داخلي موضوع ده بیرته د افغانستان د ملت تورې اړلري نو ازما په نظر مننې پدې کې امریکا هم کار نشي لرلې دغه موضوع وسول دومره ستونزمنه شوه چې خپل داخلي موضوع ده د ستونزمن زاد ستونزمنه متسوبو زه څو وایم زه وایم د نور دولتونو نه دي زموږ مثال لاندې مثال درته وایم دا داکټر عبد الله او کرزه او د اشرف غني د ټولې امریکا خلکو کړي بله دلته انتخاباته کې عبد الله تمام ورځ په تلویزیون کې چیغي والي سې نه منم سکله جون کوري رغيب سفارت کې پی باندې و منل کيا پنځ خلک د افغانستان خلک دلته په غم باندې اخته کړل کيا بله نويما ټول مقصد دا چې موګ دي داخلي ستونزې زیب خپل ستونز نه بولم زوایم سي د امارات مسؤلین بار بار اعلان کړي څه دا شایې دي شریعت په اساس باندې موږ هلکو موږ باید د امارات مسولین ته دا په اساس ورکو او موږ باید ستونز ونه بلو د غرب په اساس باندې سبغله سبډیلاند څومره د هاشمي سبله خبرې سره تاسو هغه گیاست ګور دې دیدګا خو دې هر چا خپل ده زه بیا وایم چې زه په پردېوب سینې ګرځم رزي دلته یو دوه شی ته ډیر متوجي و سیم یو د چې څوک د یو داسې دي اکثریت 포خا هي یو څو وادي اپ دې منان نه چي جمهوريت وادي لکه تیر کیچو یو داغه شته بيدی وسړی ډیر غوکی چې د لوی جرګې په دې منان نه دي چې هغه کې بیا نور څه مسله رمسته کیږي کی. امته غ ريجيم چې د اوس د فی الحال داني بورای ورکی خو د مسله مزالخ به حل شي کنه بیا بخڅوک د حق نه لري چې وی وی ولا مسره چا, چا مشورانه د پکړې پد افغانستان په سیاسي چارو کی. هر څومره چې و بټي پټي لاړ شي لاړ شي مثال دی وای دی ورخ په خلو باندې ربرسره کیږي د و ب چې ډيري دیو کا کام دي اوس دا ستې چې دی پردې او دی پره موږ وسيله دی سبب ګرځي چې دوی په موږ باندې بلوسي وکي په مختلفو نوو شکلونو سره زه غرب تدیره ترجیح پدې کې نو ور کوم یوازې په دین اړولو مسایل کې ور کوم چې بيد بيدون دي نړاینا یو هیواد نشي کولای چې ودا وکړي لکه ناوال د مختلف قانونونو ورته جوړ کوه هغه که د شریعت په مبداوي شریعت نه خون شو وته <ملا> لای دغه کار ته کوي د افغانستان خلک صرف سل سلو کې مسلمان ته هر څه شریعت وړي خو د په نو رو هیودونو کې حکومت نه یعنی په پولیسونو باندې غواړي چې په زور غو ته تحمل کړي شریعت مانی مونږی ولاسو واړو چې شریعت سره باندې تګ ته د بښی bale اوس خبره ده چې خطرنګره تدبیکوي دا شریعت تخیلګره ته چاپکا تخیلګره ته باغه با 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 چې زهغه په خپل مرنجه باندې پوپیږم زهونه په پو پیګم په خو کې دنه حساب اوس خبره ده چې را به شو وخت کم دي چې را دې په خپل من کې سره جوړ شو دې پر دې خبر او سی بده مرنګر زه خپل کور دیننه جوړښت خړ دې زیاته مننه راجبار صاحب ډیر لانده ستا څخه نظر هم پام دی اڑ غواړه وخت کم د ډیر لاند په دې ځل حکومت خو مو ولې زه بیا وایم منګ بات خپل داخلي کیتاسه منګ چې دغه خارونه او بیا منګ غره د پی نورې باندې پای کې بیا په مخالفتونه نو تی سودان مسال نور څه دی باندې قانونه زه نغ ورم چې دا خارونه مګه دیوږي پرځړو منګ د ملت څخه دا غواري منګ د خپل خلخ داخلي باندې څه یو ګټه منګه خپل خلکو ته مکتوب غوښتي نه غوړي زما د خلکی غوړې د فاراګیر حکومت غوښتي نه غوړي او په جریقه وکولم چې منګه د منافیو مخالف خبرې دي منګه د خلکو د خپل ځکو خلکو لپاره بداقار وکړ دا چې دجه از عامه وایي چې منګه کاوه کاوه را خبرته مګه ټول پم تزيپ دي ته د ویزروسي په دنیا کې یو چې ته ما تواجهو چې کافر او مسلمان او مسلمان د خبرې نه ټول خلګټو په څیر منډي وای امریکا هغه تکای اسرائیل په زړه دي واقعي سياغي افغاني هغه خلګې رپټور دنیا کې زټي په اسلامي مملکتو کې باندېونو نه کتونکي هغه دغه وړي چې ټول لوسکي دي ټول هغه هغه څو صورتونو چې بخلګټایي دي اره کمی چې خپلو روسي ماگزینانو لري ماگزین دي هر یو خپل منافي کوي مونږ باید ټول ګټو په اساس پنجره کتوک مونږ نه ځات مانا راځبر صاحب کولای اسلام له pore اسلامی مولانا کتو سره همګه جوړ نه یات یویده منغه د بصایرو سره موافق نه دی منه پیاښت خپل بنافي اساس قرار ورته دی دغه پساس سره کونکو نه په يهودانو باندې او په بندووازي اصنفه نصارا باندې نه پدورو باندې ولیدا به دونو وشته دي دغه د اسلام له خطر ده خبره دا خبره د موږ خپل مسلمانونه ما دا غواړي داخل د افغانستان غواړي ډیر زیات مانا نارنج برڅه وخت کم بکور ودان دورو دان اته ستون له یو دنه مونږ نه خبرونه ترغلي درنو کتون کول تاسو هم مونږ نه کو تربیه خېچاري